مهران لیدی او میچ په ډیر خپل میچ او شو موږ د فشار زلمو فینز وو او وینینګ اینڈ لوزینګ از دی پارت اف گیم نو ګټل او بیلل وبغي وی په ډیر ښه گیم یو کو او دا یو کیچ ډراپ شو نو دې په وجه باندې گیم لگا خو لړو ډیر ښه گیم وو مو خو جی اسلام آباد غاړي ته ډیر خلو کو کا میچ خوشاله چې څنګه سره مړای ناس ته دومره چغې مو والی ځکه چې ټول د زلمی فینز ول او موږ یوازې ونو بس چې دا هم یو نشانی دا ډیر مزه وکړه خلک بغیر د خطرې راځي لکه نه چا ته بم خطر ونه د سو دا یو خر سټپ و چې دی واغستو دلته ټول خلک راغون